ماشي، بولاو شغلة. ده اسمع خامدي دي تا ده بس لاند رونس لاند سيتي تونس. دا غفلس ته اختی چمانی از دین رخ کړه او دا اله کوټه ټاپ باندې دی دا زه لاندې وس لکتی ارشوا نو لایټینګ مایټینګ شروع شو لګي دا لین سیټی ده ټول دنیا کتا او من بار د دې کې بچم ہاں سیٹ ڈے رکھ گیا لائٹنگ مڑا دو چکم پروگرام کڑائی والا ٹائم بیا سوکھنے رکھ کی رنگ آئی تھی جلا سے جو آگا بیا ایک ساتھ کی آگا سیٹ ٹرا اب اللہ شیر سے شو یار او دس کول واڑی موس کو زمین خوب شورن تکی گیا کرے بل سڈی دروڑ پانی مگر لگا پشانتی کرے ہوا چیچی لی گی یار بڑا دا سیدھے لگا یہ کٹن پکار یار دا نور مخه تم دغه ده دا روډ سي تل لګا نه مخه تا دا سي دي غر تبر به غر نه دغه ده ها